الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين لفروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الدين النصيحة. شپش گناگار زنانی محترمینو مسلمانانو، ستاسو په مخ کې په دې مختصر وخت کې زه د علامه شمس الدین ذهبی رحمة الله علیه روایت کړی دی یو حدیث پیشومه چې د بخفل مشهور کتاب کتاب الکبائر کې د هغه روایت پیش کړی دی. د هغه روایت خلاصه دا ده: في غنبر صلى الله عليه وآله وسلم لمعراج دواقي تخلج رست لحضرة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كورت لحضرة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها لبشتني دفار راغلي حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی ملک در طولو کور انسانان و تراجم استو او دفی غمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف شین استو چی مشکل شین استو دفی غمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیر زیاد جلال حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وائی چی ما پشتن زینی وکل اید اللہ رسولہ آکم شیدی چی تا جڑوی آدکم شپا واجباندی تا دمرا فا افسوس جڑاکوی فی غنبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورتوائی ای علی چی کل دا میراج سفرون یعنی چی کل دا میراج سفرو اللہ عز و جل اما باندی دا جنتونو اور جہنمونو سیر وکلی ما پا جہنم کی دخفل امت زنان پا دیر بدترین و عذابو کی مفتلا ولی دلی او چھ اس ما سر دہاغ عذابو فکر راسی او اس ما فا دماغ کی دہاغ عذابو نو او گرزی جے اے علی پا دی وجہ باندی ما تا دہاغ زنان فرحالت باندی جرارا زی پا امت باندی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شفقت چونکہ فی غمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دخفل امت دفار دکول تخزیات مشفق داد دی کچری و مور خفل بچی پا سخترین حالات کیوئی نوحاغا مور دی خفل بچی پر حالت بانی ضرور جڑا کوی او ضرور با بھاغا بانی اشکی تویوی لیکن دفی غمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چی دخفل امت سرکم محبت دی چیری دا دی کائناتو ٹولی مین دی را جمع کرسی او دا حقی محبت دیو طرف دسی دی فی غنبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبت دا حقی تخدیر زیاد دی نفدی وجبا دی فی غنبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویج اے علی ما دخفل امت زنانی و جہنم کی ببترین و عذابو کی مفتلا ولی دلی چکر از دا حقی تصور او دا حقی حالت فخفل دماغ کی را گرزوم نفدی وجه سا و جرات مجبور سم از ما زلو درد کوی از ما دسترگو چخه اشکی رازی زکر پا دی وجه باندی دی جرات کوم ای علی رضی اللہ تعالی عنہ از ما دا امت زنانی جہنم کی پتیر پترین عذاب باندی مفتلاوی والسلام.